بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ تاسو اس کیو ال وایو څه شي شروع کوو اس کیو ال شروع کوو ها په دې قصه ځان پوهیږي کیوري نه خلاص خو اس کیو ال هم کیوري ده کنه اس کیو ال څه ده کیوري ده لپاره اس کیو ال څه معنا ورکوي ها اس کیو ال معنا سټرکچر کیوري لانګویج اس کیو ال معنا سټرکچر کیوري language dan chi she da it is a language which is used to create and manage database sql structure query language da yow jaba da che da database jodawlo aw da database idara kawlo pa khatir ba ne sakegi istifada kegi yani de sql jabe pa zariye saramo ga ta sakawle shu suku ڈیٹابیس جوڑ کو او ڈیٹابیس سو کو ادارہ کو دا اس کیو ایل موږ سره سو قسم ته درته وخیمه قسمونه خو به ډیری خو زه زبه یو سلور قسم ته درته وری سو قسم ته به درته وری کنه یو سلور پنځه سلور قسم به درته وری کو بس ډیر یو دا ڈی ایس ایل ګوره ها پوه شو په اس کیو ایل کې دا نه چی شي چی شي دی اس کیو ایل کوم مدته لري چې څه شي دا یو ژبه ده چې ډیټابیس جوړی او ډیټابیس اداره کوي ها خپل په اسکیول کې د نن سو قسمونه دي هغه نه درته وایم چې سو قسمونه دي ها خو یو سو دانه درته لیکو رازو موږ او تاسو دلته لیکو یو د موږ سره ډی ایس ایل څه شي دا ډی ایس ایل ډی ایس ایل سمانا دا د اسکیول یو قسم ده ها ډی ایس ایل معنا ډیټا سلیکټ لانګویج ډیټا سلیکټ لانګویج نو اٹ از یوز ٹو ریٹریو اٹ از یوز ٹو سلیکٹ اور ریٹریو ڈیٹا فرام ٹیبل ڈی ایس ایل دا ٹیبل نہ ڈیٹا سلیکٹ رہی ڈی ایس ایل سکے دا ٹیبل نہ مگو تاس تا ڈیٹا را سلیکٹ رہی ہاں دیکھ یہ واضح نہیں کم سٹیٹمنٹ چھے دا فقط و فقط چی شے دا سلیکٹ سلیکٹ دا سلیکٹ سٹیٹمنٹ دا پا ڈی ایس ایل کے ہاں دویم مونگ سارا چھے دا حقا دا ڈی ایم ایل چی شے دا ڈی ایم ایل ہاں ڈیٹا مانیپولیشن لینگویج ڈیٹا manipulation language data manipulation language it is used to change the content of table da the table the content ya da muhtaviyat o taghir awlo pa khatir sakegi istifada kegi dsl yo qism da sql da table na data sakai select hai ye DML څه کوي په ټیبل کې محتویات یا د ټیبل دننه چې کوم معلومات لیکل شوی دي په هغه کې څه کوي تغیرات راوړي چینجز راوړي لکه په دې کې چې کوم سټیټمنټ دی اپډیټ ډیلیټ او انزرټ انټو ها نو دا هغه سټیټمنټ دی چې دلته پکې شته دی نه بغیر یو بل شی هم شته په فامیلی کې په هیڅ ودان موضوع شته دریم قسم ته چې موږ سره دا هغه کم یو ده DDL چې شه دا DDL ډیټا ډیفینیشن language data definition language da sake it is used to change the structure of table bana command pura database ki structure of database ddl sake da the database zahiri bana sakhtuman taghire yow table pa kalaman zawdi yow table pa ki jodai koi shwe da pa table na yow column laman zawdi ha pa table ki yow bal column sake izafa ki da structure taghire ddl laka padi ke mang sara drop da so she da ڈراپ دا کریئٹ دا الٹر دا دادی فعلا دا پارا دا درې قسمونه باندې خبرې کو بیا اور کم اس کول ته چې ورسې بیا مکمل په تفصیلی په نورو قسمونو سره لګي وو ها نو موږ ویل اس کول یو وجب دا چې هغه څه کار کوي د ډیټابیس جوړولو او اداره کولو په خاطر دنه کار اخیستل کیږي او درې قسم ته اس کول لا سو قسم ته اس کول لا درې قسم ته اس کول لا یو در درې قسم ته نه دوه بخې درې قسم باندې اوس موږ خبرې کوو پوه شئ نه وایو چې څو قسم ته ها TCL هغه خیر خو نه غږیږو په قسمونه اوس نه غږیږو ځکه موږ SQL بیا په اوریکل او SQL سره کې مفصلا تفصیلي وایو ها اوس موږ دغه درې یو چې دا موږ سره DSL ده څه شی ده DSL Data Select Language بل چې دا DML Data Manipulation Language او بل چې دا DDL ده اوس د SQL بعضی خاصیتونه موږ درته وښیو ها SQL از not case sensitive SQL is not case sensitive SQL case sensitive نه ده ها یعنی case sensitive نه مطلب چی شه ده
غټ واړو حروف پکې مطرح نه دي کپ وړو حروف یو شی دي کې کپ غټو دي کې یو معنا ورکړي ښه غلطي نه نیسی پکې رازو خیر زه عملاً باور شو سبا وکم عملاً باور شو ښه موږ وتا سنن درس دې سکول نه شروع کوو دې سکول ژبه زو رن تا پرن کې اوس ګوره موږ وتا سکسس کې ډیټا بیس جوړو رن کړی ته ایم ایس سکسس او کریئیټ ډیټا بیس وګوره موږ ته ډیټا بیس څه کوي جوړي هنور ڈی بی مسونه کې داسې نه ده موږ ورته لیکو چې کریئیټ ډیټا بیس موږ ته ډیټا بیس جوړ کا هغه ماته په دې رقم ته دا بیس کې اوس ګوره کوم ټیبل شتون لري دلته موږ سره نشته زه غواړم یو ټیبل جوړ کړم خو دا زل د ډیزاین نه نه د ایس کیو ایل په ذریعه د څه شي په ذریعه د ایس کیو ایل په ذریعه نو راځو کریئیټ ته څه ته راځو کریئیټ کیوری ډیزاین ورته وایو چې څه وکړه کیوری جوړه کم ٹیبل نہ ٹیبل خو نشته مو سره نو دا بیرتا کلوز کو دا سکو کلوز کو ها اوس راځور تایم چې ډیټا ډیفینیشن یا دی باندې کلیک وکړه یا دی باندې چې په هر یو دی کلیک وکړه ماتره نه ده فرق نه کوي اوس دا سفر اخلا په دې کې ته د ایس کیو ایل سټیټمنټ دی کولای شي کچیرې مو غواړو د ایس کیو ایل په ذریعه یو ټیبل جوړ کو نو سکو ورته لیکو چې کریئیټ څه شی کریئیټ کریئیټ یو سټیټمنټ دا چې دا ټیبل جوړولو د ویو د پاره د سین نه مو ډیر او البته بیا هم درته وایم چې دلته موږ اوس پورا ایس کیو ایل وایو نه ښه ایس کیو ایل فقط څه کوو انټروډیوس کوو چې لږ ورسره بلد شي تیار ښه اوس ورته وایو چې څه وکړي کریئیټ کریئیټ کا څه شی کریئیټ کا کریئیټ سټیټمنټ د پاره اوس فعلا دومره درته چې دلته ټیبل جوړي څه کوي ټیبل جوړي اصلا کریئیټ ډیر شاین جوړي ښه خو کریئیټ د ټیبل جوړولو په خاطر راځي زه غواړم یو ټیبل جوړ کړم د امپلای په نوم نو ورته لیکو چې کریئیټ کا څه کریئیټ کا ټیبل ټیبل جوړ کا د چی شي په نوم ګوره چې کوم ټیبل کله جوړوي اول کریئیټ لاغه نه وروسته خپل چی شي ټیبل کریئیټ ټیبل دې نه وروسته ټیبل ته نوم د چی شي په نوم باندې یو ټیبل جوړ کا مثلا ای ایم پی په نوم باندې بس دا چې اوس رن کو مخ ته څه کوي یو ټیبل جوړی دی ای ایم پی پونو ښه چې دا رن کم اوس یو ټیبل د ای ایم پی پونو جوړیږي خو یو شیم نه لري بیخي دا ټیبل قابل د استفادې نه ده اوس پوه شوې چې اوس کلیک وکړو خلاصیږي نه وینې یو شیم پکې نشته د کیو نو دا نه لري پکې چې شي ښه نو اوس زه غواړم دا ټیبل بیرته ختم کم ټیبل بیرته څه وکم خو رایټ کلیک دلته ډیلیټ څه کنه خو نه داسې وکړي ته که غواړې ایس کیو ایل نه ټیبل ختم کړي دلته به ورته ولیکئ چې ډراپ کریئیټ تاسو ته ټیبل جوړوي ښه او ډراپ څه کوي له منځه وړي ختموي یې ورته ډراپ کا څه شی ډراپ کا ټیبل کم ټیبل ډراپ کا ای ایم پی رن نو ای ایم پی ټیبل یې څه وکړه ډراپ یې کړه ختم یې کړه له منځه یې وړ اوس موږ سره د ای ایم پی کم ټیبل وجود نه لري نو کریئیټ سره جوړوي شي او ډراپ سره یې له منځه وړي سختاره داسې ده ښه چې اول به که کریئیټ لیکي که ډراپ لیکي داغه نه وروسته به دا ټیبل کریمه لیکي څه به لیکي ټیبل کریئیټ ټیبل ډراپ ټیبل او داغه نه وروسته دا ټیبل نو بس دې سره جوړولی هم شي او ختمولی هم شي اوس زه غواړم څه وکړم ټیبل جوړ کړم منظم نور ته لیکو چې کریئیټ کا څه شی کریئیټ کا ټیبل څه په نوم باندې ای ایم پی په نوم باندې یو ټیبل جوړ اوس هم چې فیلډونه ولري چې آی ډي وو نیم وو جاب وو سالري فیلډز ولري نو د فیلډونو د پاره به تاسو شفټ لنه هو سره ونی سي پرانتیسس دا قوسونه به خلاص کړئ ها قوس خلاص اوس په دغه ستاره فیلډونو نوم ورکړئ یو فیلډ لري د چی شي پونو آی ډی پونو نو ته ولي کیږي آی ډی دین اورستا ډیټا ټایپ دا چې کم ټایپ انټری په دې کې وکړای شي سپیس نو زه ورته نمبر دی چی شي دی نمبر دی سدا اوسی کی ډیټا ټایپ نمبر نو ته لیکو چې څه شي نمبر ورسې دی په دې قسم اټو نمبر ډیټا ټایپ وجود نه لري اسکیل کې دا مولي کا خام راخلو کاما څه شي یو فیلډ او د بل فیلډ منځ کې عموما سپریشن د پاره سي استفاده کیږي کامې آی ډی نمبر د نه ورسته ورته وایي چې څه شي ای نیم په هیڅ خالي نیم ملي کې نیم ریزرو ورډ دا ای نیم د ای نیم نه ورسته سپیس ډیټا ټایپ کم ډیټا ټایپ ټیکست شارټ ټیکست او لانګ ټیکست نه شي لیکلای ښا چې شي لیکو ټیکست کاما ورته وایي چې بل څه وکړه جاب جاب سپیس ډیټا ټایپ کې شي ټیکسټ کاما بل فیلډ سالري ډیټا ټایپ څه شي نمبر فیلډونه خلاص وزه بل فیلډ نه ورکول وایي څه شي نه ورکو څه پکو ډیټا ټایپ کو ورکوې دا ته خوشاله هایر ډیټ ډیټا ټایپ څه شي اوسېږي ډیټا نه اوس دارا وخت لرنی
ګوره مخته یو ټیبل جوړ کړه چې شي پونم باندې د ایم پی پونم باندې او هماغه فیلډونه پکې هماغه فیلډونه پکې دی اوس ګوره ودلې دا آی ډی ایم جاب سالری هایر دی پوه شوې په دې قصه باندې کنه شوې پوه نو کریټ دا څه کولای شي تاسو یو ټیبل جوړ کړئ نو زور تایم چې نه جوړو ما دا بیرته ما سره سوکا ڈراپ ختم ہے کہا نور دے چھو ڈراپ ٹیبل چیشے ایم پی نہ نہیں ڈراپ کو مزا دام کس دا کہ خیر زدا کہ ول خو خیر سے اپار صورت کو بلد شی کہ اس کل کے داس شیش تا دا ہائر ڈیٹ من سارا زیم دا ہائر ڈیٹ کالم تے نہ سو کم لری کم ختم ہے کہا اس کل دی برز خبر نہ دتی ہو تقریبا یو میاش دو میاش تے کار دا پگی دی سڑے کار کو کیو کو اس کل اس کا وہ زور تھا ہم سے دس چلو کہ تیرا ہائر ڈیٹ کالم تے نہ ختم کر ہائر ڈیٹ کالم تے نہ ختم کرو سنگ کو دا ڈراپ سرا کا وے شوز کا ڈراپ ٹول ٹیبل ختم ہی ہاں او ڈیلیٹ سرا نے شو کا ولے ڈیلیٹ دا ٹیبل مینز کی جو کم ریکارڈو نہیں آغا سکے آغا ڈیلیٹ ہے پوچھ شو نو دا بس کو الٹر چھے الٹر الٹر ٹیبل ٹیبل الٹر کا کم ٹیبل الٹر کا ایم پی او ڈراپ کا چھے ڈراپ کا نا ہائر ڈیٹ پوچھ شو لاڑا لاڑا ہائر ڈیٹ تے نہ سو شو یعنی الٹر سٹیٹمنٹ دا سدا پارا کارول کی گی کچیر تا سے پا ٹیبل کی کم کالم اضافہ کوئی کم کالم ڈیلیٹ ہوئی کم کالم رینیم کوئی خان آگا با بیاسا کوئی الٹر با کوئی نظر دیم چی دا ختم ہو دی سر ایم کار نیشتی نن حدف مدا دا چی تا سے سیلیکشن سے یو کرے شی سو کرے شی سیلیکشن پا اسکویل باندے ہو کرو دے شو زکا جریان کی مونگ تا سیلیکشن بم پکار کی گی کریئٹ بم پکار کی گی ڈراپ بم پکار کی گی خواہ دفتا دا جلک در تمعلوم میجی دا شی کی گی او دلته غوونه زکه دلته دا ټول کارونه تیار په ډیزاین کې شتون لري اوس ګوره زه اعظم دا ختمومه کریټ تر اعظم ورته هم چې څه کار وکا کریټ نه راځو ایکسټرنل دا یا ایکسس نه یو ټیبل رخلم ها براوز تر اعظم او راځو په کوم ځای کې په کوم ډرایو مون سره ډی ډرایو کې نو ایسا هر په نوم باندې فولډر دا او دې سره ورته وایم چې موږ تاسو وکړه انسټیټیوټ والا فایل راواخله اوکے کا او دې رقم ټیبل راواخله سټوډنټس سټوډنټس ټیبل موږ سره دلته شتون لري کنه زه غواړم چې دینه شاګردان راواخله چې کوم شاګردان لرم د شاګردانو نمونه ته نسو وکړه راواخله نو مخکې خو ما ډیزاین ته دا زړه ډیزاین باندې نه کوم راځم کې ور ډیزاین ته راځم کوم ټیبل نه جوړه یو نمبر تا مې بند صحیح شو او دلته یا ډیټا ډیفینیشن یا یونین چار یو باندې کلک کوو یا په پاسترو چې هر یو کلک وکړي مشکل نشته اوس زه غواړم چې سټوډنټ ټیبل نه ډیټا سو وکړو را سلیکټ کو ها سټوډنټ ټیبل نه ډیټا نور تایم چې سلیکټ کا نو سلیکټ سټیټمنټ سره کولی شو سلیکټ کا چی شي سلیکټ کا ټیبل ټیب نه فیلډ نو د چی شي را سلیکټ نو وظیفه ماش چی را سلیکټ زور تایم رول نمبر را سلیکٹ کرده شاگردان و رول نمبر که نومی را سلیکٹ کی زن نومونه را سلیکٹ کرده وردایم سلیکٹ که نیم نوم را سلیکٹ کرده دین او روز تا فرام ضروری ده خواه فرام ده کم زینه را سلیکٹ کی فرام ایم پی نه ستودنس دار اخلو او رن که وی گوره ده ستودنس تیبل نه طول نومونه را خسته گوره صدیق ولا نقیب ولا محب ولا احمد نوید که دل تزر دیزاین تر آزم گوره دیزاین پر شکره که وینه ریزر نه غواړم ته به تم اسکوئر ویو ته بوزم کم ویو تم بوزم اسکوئر ویو ته ها سلیکټ نیم فرام نیم را واخست سټوډنټ نظر تم چې څومرا شاګردان لرم د دې نوم پروګرام او فیس را واخل دا نور اضافي شیان مو پکې نه دی پکار ها نور تم چې سلیکټ کا نیم کاما پروګرام کاما فی فرام د کم زینا سټوډنټ ټیبل نه سټوډنټ وای ټیبل نه لرو اور تم چیز سٹوڈنٹس ہاں اسے چا رن کو ہاں سیدی خلا دا ودا دا مغد شاگرد نو مو پروگرام آفیس لغه زین را وشت کلو کرن رانه کلو وشت زوس بیر تر ازم دل دا اسکول تر ازم اور تم دا سٹوڈنٹ کی چی کم کم کال فیلڈ نه دی حکمت الله کم کم فیلڈ نه دی پ سٹوڈنٹ ٹیبل کے سٹوڈنٹ کے خود شاگردان نو ہاں فیس پروگرام نور تاریخ تاریخ نور اوس ما ته نه دی معلوم چې کم کم دی پکې زور تم چې دا کوم را دی پکې دا ټول سو کا را واخلا نو نیم کام پروگرام کام فی او نور را نه یاد ودی چې کم دی زور تم ټول را واخلا نو د دې ټول په ځای باندې ستا کا سټریک ورکا
Steric یا star دا سمانا ورکی دا مانا all fields کم کم فیلدونه چی دی هاگر طول سو کا راو چت کرا وایخ لده نخوا نو رول نمبر رو دیتو من تو سی چی دی هاگر با طول رخ لی کمون سپیس خو سل فیصد ایده چونه که چی سپیس لغت تر منز خواهت من سرده یو فاصله ورکی کنو اشل فاصله مرکی مشکل نشته خواه نه پویش خو یو سپیس باید حتمی ده لغت تر منزی چی اگه تا پتا اولی بیده دا چی شیری کل شوی دی وزگوار دسی که دسی ده که بیا خو نکیگی بیا نکیگی خواه او نور که شل سپیس ورکی که یو ورکی که انتر ورکی که پا غط ویلی که که پا وڑو ویلی که اگه مشکل نشته گوره یو سٹیٹمنٹ میں بدی رقم تا اولی کلا خواه چرا نکم سٹوڈنٹ ٹیبل کی جسوم رشاین دی طول راو آخستل خواه خو بدخ کاری گی زد آزل سر رقم تا سلیکشن کول گوارم تاریخ راو آخلا سیده منت چه پا کم میاشتا که راغلی حقا میاشت ور سرسو که وخه خالی مخه پویشوی مخه تا ادار آوا پا ڈیزاین بانه مکردی دی دازلی پا اسکویل بانده کهو ورطایم رول نمبرم راو آخلا نیمم راو آخلا فادر نیمم پرگرامم خو کلاس ور سر مر آخلا فی راو آخلا پیڈ راو آخلا دا با دری نیم سوا کم پویشوی برنس هم راو آخلا خو پا بیلنس که اگه چه سمر فیس بقای پاتی کی گی اگه امره راو آخلا ور سر خان چه دای دوم را باقی شو خان اگه باقی داری دی ور سر سو کی دای راو آخلی دلتا طور شن نو رازو بیر تزو دوباره دا دی اسکویل بیو تر آسف خان نو سٹریک نلکم که سٹریک بولی کم خو دول را تر اخلی خان نو زور تایم سلیکت کا دیت دیت را سلیکت دیت کنو میو فیل دو کنه کاما چی او تا میاشت را سلیکت کا که من تو رقم نو میاشت که خوال تا چیشتا نه دا خالی را سلیکتیگی سرا سلیکتیگی؟ اوز دا فرمولا با سنگ دورتا لیکی تاسی بدل تا فرمولا اول با فرمولا لیکی کاما؟ فارمت فارمت بدل که قوس خلاص دا چیشی فارمت بدل که؟ دیت کاما؟ دبل کوٹیشن کم فارمت تا یوارا وا؟ سالور دانی ام تا یوارا و دبل کوٹیشن قوس بند خلاص سلیکت که دیت کاما فارمت دیدی خلاص پویش بینو آقا میاشت با منترا وا خو انوان که بیا گڑه وڑی انوان که بیا دیره گڑه وڑی ها زوز گورا اوتا لیگم اپران سکورنس وی گوری که پا انوان که بیدی چی شی رخی خواه نو میرا وقتی ستو میاشت را خو پا انوان که گوری ایکس پیار یو زیرو ون دا راقی کرانه غی راقی کنه ما خدا انوان ندار که زورتایم انوان که نو خواه سلیک که دیت دیت را سلیک که کام منت را سلیک که ازا ازا دی انوان ورکه ولو دا باره یوز کی گی خواه ازا چی شی؟ ازا منت بس خلاص اوز به انوان کی چی رازی؟ منت رازی کاما بل چی را واخلا؟ رول نمبر را واخلا کاما بل چیو؟ نیمو کاما اف نیم را واخلا کاما پرگرام را واخلا پویش بی؟ هم دستی دی کنی کاما فی را واخلا کاما پیڈ کاما فیس ماینس پیڈ از بیلنس از بیلنس فرام کم زی؟ سٹوڈنٹس بس خلاص را نیکن هم در پاس چانتی و کیوری گورم دیسکویل بود نه سمی کولن مورد پویش به دام راست او سر اخلو دست سیف کهو ده چیشی پنو؟ ستودنت کیوری پنو مانی او مولی ده جدا شان تو لطا شتون داری تا نلا دی ستودنت پنو مانی و کیوری پنو ها؟ رول نمبر داوی نی دیر دا من دا او بیا چی دا؟ رول نمبر دارا نو تا سه کولی شی دارا کم تم سلیکشنو کهی او س دا بیشر تا سلیکشنو ستودنت پنو بانی خوزر کیوری لرم زورتم دا ستودنت نه دا دی آی تی شاگردان دا چا شاگردان را واخلا نور تایم سلیکت کا سٹیرک یعنی ټول فیلډونه را واخلا آی ډی نوم دا ټول رخلا ها دا زبر بار نوم دی سٹیرک فرام سټوډنټ کدا رن کمرا سټوډنټ کی چی سدی ټول را نو دین اخر کې کچې رتا سه سپیسیفیک کسان غواړي مشخص نو ویر کنډیشن استعمالو سه استفاده کو ویر په شرط د دې چې پرګرام ایکوال ټو ڈی ایڈی ټول را واخلا خو په شرط د دې چې پروګرام کې چی ډی ها ویر تاسو کولای شي ویر د کنډیشن د پاره د کرایټیریا ده ها ویر پروګرام ایکوال ټو ډی آی ټی و سر واخلو رانی ټول د چاره واخستل د ډی آی ټی کسان را واخستل څو نفر دي سالور شپې ته کسان دي وینه بیر ته زر اعظم دوباره اسکویل ویو ته د دې راځه زوایم موږ سره ټول د جنوري میاشت شاګردان راخلا هغه شاګردان چې جنوري میاشت کې ثبت نام کرده ده خواه سالیکت سالیکت که نا بول دیسی خواه سالیکت که سٹیرک آل فیلڈز پول فیلڈو نرا واخلا فرام سٹوڈنٹ سٹوڈنٹ کی کیوری نه خواه
students mein nadri kale ka student suri kamal ta myash pake nashta ha salif sterik from student we are pashar da dije month equal to double quotation january se kam myash thi january aran mok usko sirf ta january myash thi dwa kasan di yo nasir da aw bal sa shera himmat da dobara razu berta sql ta razu zor ta ma di pinzam myash thi da shalam tarikh kasan ra waqla da pinzam myash thi shalam Northam Biam to select steric from EMP via Pasharta Dete date equal to hash kinisu tarikh pa hash kinival kigiha per double quotation kena via date equal to hash kibenisu the pinzami diar lasam na the pinzami diar lasam na the pinzami yushtam or comes out was around the student. Huh? Afarin was go araniku. چی میسج وای ها همیشه و تاسو یو کار چې کوشش کوئ چې غلطی راته انګلیش خو مزه ده میسج وای چې صدا ګوره واضح در تخپل وای ده مایکروسافت ایکسس ډیټابیس انجن کین ناٹ فائنڈ د انپوت ټیبل اور کیوری ای ایم پی وای مایکروسافت ایکسس د ای ایم پی اونم کوم ټیبل یا کیوری پیدا نکړه میک شور اٹ ایگزیست اینڈ دټ اټس د نیم سپیلډ کریکټلی ځان مطمئن کې یاد دا ټیبل وجود نه لري بیخي ابیا تا سپیل څه کړی ده غلط کړی ده نو مزه پیګم چې ومه کته ور اختیار نو مشکل ټیبل کې ده ټیبل نو مصری کړی ده سټوډنټ به ورته ولیکو وجود نه لري اوس هرم کو په دې تاریخي سو کم اور تا وایم چې په دې تاریخ خو سوک نشته ده نو پنځمه په شلم باندې راوخ شلم کې هم سوکی کې باندې خو شتا دا ګوره وی راغه کرانه لې هدف مدهی شو د ډبل کوټیشن نه ده خان چې دا پکې ورسول بل موضوع ته ګوره موږ متوجه اوسېږو که ډبل کنډیشن یې ورکو څه ورکو ډبل کنډیشن زه ورته یم حامد راسلیک که حامد ما سره ټیبل کې فکر کوم ډېر دي ښه سلیکټ سټیرک فرام سټوډنټ سټوډنټ ټیبل نه ټول راواخله وی آر په شرط نه دی چې نیم ایکول ټو حامد نوم یې څه شی حامد چې رن یې کړو اوس موږ ته حامد راواخسته که روانه اخیستم صحیح شو که نه دا خو حمید در اختیار حامد خو په ای لیکل کیږي حامد په چه شي لیکل کیږي په ای ګوره حامد حامد را وښي دا حامد نه زور تم هغه حامد را واخله چې ډی آی ټی وای چې نوم حامد دا پروګرام چې شه دا نو تم سلس فایل فرام سټوډیو بی آر نیم ایکوال ټو حامد اند او پروګرام ایکوال ټو سشه ډی آی ټی ډبل کوټیشن کو او رخلو دا بندو اوس ګوره هغه حامد چې ډی آی ټی وای حامد فقیر محمد یو ځل یې د سلرمې په لسم صاحب ترام کړی بل د پنځمې په وویشتم نو ګوره راغی ښه که نه ښه نو هدف مو دا ده چې کولی شو موږ و تاسې څه وکړو بل هم ورکولی شو اینډ او په شرط د دې چې ډیټ یو د سلرمې میاشتې تاخیر ښه پنځم و که نه اینډ مت ایکول ټو می پوه شوې میاشتې چې ده هغه حامد چې ډی آی ټی وای او په مې میاشت کې راغلی پورا راغلی اوس ورته کار کوي ها یا خو نه یا نشته یا حمد ولد فقیر محمد ډی آی ټی او داما سپیسیفیک سره نو سلیکشن کې ته هر رقم ته شرط یو ته وړه هغه کولې شو ورته سو کې او ته وره کې ولې کې اوس هغه بل ورځ موږ وتا سه اپډیټ ټو ډیلیټ ټو دا کارونه کول کړه زر اعظم ورته دا سټوډنټ ټیبل سو کا اپډیټ سو کا اپډیټ کا سر رقم ته اپډیټ کا دا منت کې سو ورساو دا منت ورساو ار یو خپل میاشته ورساو په ټیبل کې ور ورساو دا به وشي که به ونه شي څنګه کې اوس به وګورو اپډیټ کا ټیبل کم ټیبل اپډیټ ایم پی وو په اپډیټ نو اوس اپډیټ ټرن خالي ټیبل کې راځي ها نو تنه کوم چې اپډیټ کچې شي اپډیټ کا سټوډنټس سټوډنټس اپډیټ کا ټیبل سټوډنټس ټیبل اپډیټ او سیټ کا کم بخش راي سیټ کا سیټ کا منت منت ایکوال ټو چی شي منت لچی شي سره سیټ کا ډبل کوټیشن ورته چې جنوري صحیح ده رانه کا اوس ګوره اته سو پنځه نه خبر ټول میاشتو کې وستي مکتب اوس ټول میاشتو کې شي راغله رانغله دا ولې بس دا کچا ویلې بیا و کانځه تکړه دي ایکول ها
فرام خونه فرام خو په سلیکشن کې لیکل کیږي ها چې کله ته یو څه سلیکټه الته به ورته فرام لیکي اوس خو سلیکشن نه کومه اوس اپډیشن کوم یو شی اپډیټ کوم نور تم چې اپډیټ کا سټوډنټ سټوډنټس اپډیټ کا او من دې جنوري سره سټ کې وره خو میسج هم راک ګوره وای ته تاسو پینځه بیا نفر اپډیټ کوي مطمئن دي چې دا کار کوي ورته مو کوم بیا نه کوم مشکل سکے دا مشکل ال تا منت ڈیٹا ٹائپ ڈیٹ تھا دا منت ڈیٹا ٹائپ چی شے دا ڈیٹ دا او دل تا مالی کلی چی شے دی ٹیکس دی ٹیکس پر ڈیٹ کے نہ سیف کی گی ہاں پوئی شے پکے سوانے نو ٹیکس پر ڈیٹ کے نہ سیف کی گی او سکو زو ٹیبل تا او ڈیزائن تا دا دی منت ڈیٹا ٹائپ چی دا سنہ بدلاؤں ما دا شارٹ ٹیکس تاڑوں پوئی شے دا مو سیف کو اسے بندوں ما او اس کی اوری رن کم گورا چا رنے کم تول اپ ڈیٹ شوان کنا شوال واس شوال هر چاته په میاشت کې چیرې کړي دا جنوري لري کنه دې کړي نو دا دې په دې ها زور ته بل سو کا په دې ټیبل کې په دې ټیبل کې ورته دا کلاس لمن زوي سه کلاس سو کا لمن زوي سه ڈراپ نه الټر الټر سره تاسو یو کالم ډیلیټ وې شي ها الټر ټیبل کم ټیبل الټر کا students aur drop ka tena chishe tena drop ka class class from nahi ki gayi lad khatam shu kha from ko selection ke mukhi ko ha na mukhi ko o sarakh do dalta yo guru class mung saral ta shtun na lari shta pa ke na shta balance set ka balance set ka us gora balance su ta set ka ya balance sum digit ka teacher hum digit ka sahi na څه ځان ستړی کو بیا را پیدا کیږي که نه پیډ خو مې نه دی ډیلیټ کړی ښه او ورته وایم چې څه وکړه یو بیلنس ختم کړه او بل څه شی ونومې نه فیس نه ټیچر ټیچر او بیلنس دا دواړه ګوره دینه ختم کړه لاړه اوس کا ټیبل داسې شو زه هم داسې اپډیشن وکړه دا ډی ایل نه یو دوه درې څلور لرې که نه تېره ورځ هم په ډیزاین باندې درته وکړه په اسکویل موږ څنګه ورته لیکو دا کار ورته لیکو چې اپډیټ کا سو کا اپڈیٹ کا سٹوڈنٹس ہاں سٹوڈنٹس اپڈیٹ کا سٹ کا چیشے سٹ کا پروگرام پروگرام مساوی دے چیشے سرا کا دا ڈی ای ایل سرا مساوی پروگرام دا چیشے سرا مساوی کا دا ڈی ایل سرا خو ویر دا کو سرن کم دے ٹورو ڈی ایل کی گی ہاں نظور دے کم ویر پا شرط دے دی چھے پروگرام ایکوال ٹو ڈی ای ایل ون پوئیشوی پروگرام ایکوال ٹو ڈی ایل ون نا سٹیر اچھتا ورکو صرف ڈی ایل ون اوہ اور یا پروگرام ایکوال ٹو سشے ڈی ای ایل ٹو ہم دا سبازی اور پروگرام نو دا بے جنجال کی کنو نو اپریٹر زک خوال ہے دادا چی مونگ گرتا ہے جی پروگرام ایکوال ٹو نا وی ایر پروگرام لائک وی ایر پروگرام لائک ڈبل کوٹیشن ڈی ای ایل سٹیرک ڈبل کوٹیشن بس دا سی پی سامان لے گو ہاں وہ سی چی رن کو پینزہ سوانون نسل فرا اپڈیشن گواڑی کی یس لاړ شو وګوره اپډیټ دی وکړه کدي ونه نو دغه ټول کارونه موږ چې تر ننه پورې څه کړي دي ها دا ټول موږ په ډیزاین کړي دي خو دا ټول کېدلی شي موږ څه وکړو په اسکویل باندې ورته و هم لیکو خو اکسس کې موږ ته دونه زیاتر وخت ضرورت د دې نه پیښیږي چې موږ راشو څه وکړو لیکل وکړو ها هلته ځکه هر شی تیار ډیزاین د لارې نه وجود لري نو دلته تاسو به څه کوئ یو قصه درته بله کوو د خیرات چې کوي کو کوي نه کوو زه یو سټېټمنټ بلم درته یم کوي نه وایم تاسو خو کیسې ډېرې دي ورته یم سلیکټ کا څه شی سلیکټ کا ډیسټینکټ ګوره سلیکټ کا پروګرام زه ورته یم کوم کوم پروګرامونه درس ورکوم سلیکټ کا پروګرام موږ کوم پروګرامونه درس ورکوو هغه راواخله ها سلیکټ کا پروګرام فرام څه شی سټوډنټ کوم کوم پروګرامونه درس ورکوو اوس وای داون نی دی راخې څه کار ورته یو پروګرام له زر زه هم خالي هغه پروګرام چې یو ځل راوخیست دوم ځل ته مرخلا کلم چې موږ او تاسو د اسکویل په تروه باندې او مې دا نه جن تر کې بس هغه دا لاړ اوس اوس په دې بارک نه کاپې زره کارت وبم پوه شئ ہاں دا ریکارڈ ویڈیو کے راضی زوز گورا ٹولا زیم یو زلے سالے کھا
نو سو کی د دې په ځای باندې سلیکټ پروګرام نه سلیکټ دی ڈسٹنکټ پروګرام د فیلډ نوم نه مخکې سو لیکي ڈسٹنکټ ڈسٹنکټ یو فنکشن څخه چې دا یو ځل یو شی راخلي دوم ځل ته نه راخلي اکټیو ون یو پروګرام یو ځل راخسته دوم ځل ته نه راخلي نو دا قصه ده نو په دې شکل سره کولی شو یو سبا تاسو په اسکول کې کار کوو د خیره ښه ما درته چې فقط ورسره بله چې درته معلومي چې دغسې سټیټمنټ وشی شته ده نور دلته کارونه مونږ په ډیزاین کوو په اسکویر نه کوو خو کیدای شي یاګان جای کې ما ته وروسته ډیټابیس جوړولو کې د لیکلو ضرورت هم شي چې زه ډیزاین نه کوم څه کومه لیکه مې ورته خو باید تاسو په سټیټمنټ په مفهوم دومره پوهی اوسیږي چې مونږ څه ولیکل ښه دې په خاطر ڈیٹا بیس ایکسس کے داشتے چیٹی سائن